فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. زمان عزت مندو زمان استاسو دل تراجم كدل دي المسلمان داغب جنازه کی شرکت دغه مسلمان په حقونو کې مونږ باندې اخیری حق چې مونږ تاسو د هغه د ادا کولو کوشش وکړو. په ډیرو جنازګاه کې یو اعلان کیږي چې مونږ تاسو اورېدلې وي مونږ ټول جرګه راغلي یو د مړي د سپارښت لپاره مونږ جرګه راغلي یو خو مونږ تاسو ټول پښتانه یو د جرګې د اصولو نه خبر یو. جرګه چې چېرته لاړه شي په منډه نه وي ناستې ښه په آرام سره وخت تېروي ډېر په ترتیب سره خبره رانیسي د خبرې نه مخکې ډېرې خبرې کوي بیا مقصد له راځي او بیا خاص کر چې داسې یو جرګه وي چې د مسلمانانو په منځ کې یو بدي وي د مړه مسله وي هغه ډېره اوږده جرګه زمن د جرګو دغه حال دی چې د مسلمان د مغفرت لپاره مونږ دعا ته وزګار نه یو. زمن جرګه د منډه شوله بس الله اکبر الله اکبر تکبیراتو که تکبیراتو که خبر ختم شو. رسول الله علیه السلام فرمایي د ابو داود حدیث دی امام البانی رحمت الله علیه ورته حسن و اذا صلیتم علی المیت فاخلصوا له الدعاء کله چې په مړي جنازه کوئ په اخلاص دعاګانې وغواړئ. ابن مسعود رضی الله عنه فرمایي رسول الله علیه السلام په یو مړي جنازه کوله او هغه جنازې دعا من اورېدله حتا تمنیت انی مکانه ارمان او چې ارمان دې دا مړه زوی او دا دعاګانې زما نصیب شوې په مړي باندې په اخلاص څومره وخت به ولګي پنځلس منټه نه زیات وخت نشي لګېدلی. خدای دې مسلمان حق دې په موږ باندې ولي یو عظیم سفر باندې دا مسلمان روان دی. داسې سفر دی چې د کړاوونو د وحشتونو نه ډک سفر دی. رسول الله علیه الصلاه والسلام چې وفات کېده نو په تندي مبارک باندې خولې را روانې وې مخې ته د اوبو پیاله وه او فرمایل به الا ان للموت سکرات ای زما امته مرګ د ځان سره سختۍ لري سختۍ په مرګ باندې ختمیږي نه. زموږ ناپوه مسلمانان په قبرونو باندې لیکي اخري ارامګاه ختمیږي نه ارامګاه نه نه القبر اول منزل من منازل الاخره اوس خو د اخرت اولنی پړاو شروع شو اخیری ارامګاه خو په جنت کې د هغه چاته پته ده. رسول الله علیه السلام و سلام هم دی دنیا نه لاړ بشر الانسان مرګ دی راغ عائشه رضی الله عنها فرمای و زما مخ کی ذهن دا چې د چا زن کدن وجد شي بیماری وجدی سای نه وجي او ما ویل چې دا به بدعمل انسانی لکه د خلکو ذهن دا لی چې فلان کینه سا نه وتلی په هسپتال کې او په کور کې او دوه میاشتې او پنځه میاشتې ناجوړه و زمونږ ذهن کې دایي چې دا به چېرته ګناهګار وي خو د رسول الله علیه السلام زن کدن څومره سخت و وایي دومره تبه به پرې راله چې یوې برستنې په ځای به مونږ دعا اچولې او یخني به یې نه کلارېدله او صحابه کرام به د برستنې له پاسه ناست وو او بیا به هم رسول الله علیه السلام دومره تکلیف په داسې یو انسان چې بخلی شوی دی زما ستا به څه حالي دا ډېر سخت سفر دی د آخرت سفر دی. رسول الله علیه السلام فرمایي الکیس من دان نفسه هوښیاري څه ته وایي ځان وپېژنه وعمل لما بعد الموت د مرګ دپاره تیاری وکړه هوښیاري دا نه ده چې ډېر پلاټونه والې کورونه جوړ کلاګانې جوړې کړي نوکریانې والې کاروبارونه روان کړي الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت د مرګ نه پس یو کوم را روان دی دې لپاره تیارې وکړه من ملنګان فقیران خالی لاس راوې خو د دنیا نه هم خالی لاس روان یو عملونه راسره نشته. زمان عزت من گزار سخ سفر دے یورز محاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ وفات کی گی دو دنیا نا رفصت کی گی صحابی لے دو رسول اللہ علیہ السلام مر گرے دے بخل شر انسان یقینی اور رشتی نا دا اللہ پا اولیاء کی اولی دے وہ
چکلی وفات کیگی بچو تے شار آوارا لے جیوال کے مختو پہ جراش بچیر تے ایک باباوے نہیں جارے من پسخہ پہ کہ دنیا پسخہ پہ معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ ورد فرمائی اے زما بچو دنیا پسے نہیں میں خفا نتاسو پسے خفاینا خوزت یو خبر جارن ما جرائی اغجالا لیکن غمل قبضتانی اللہ کا قیامت پہ رزدہ انسانان تجو لاسون کی رالی دو موٹی رالی یو موٹی خلق جنت تا غرزی یو موٹی خلق جہنم تا غرزی ولا ادری فی ای القبضتین انا ما تبتا نلگی چیز اللہ پہ کم موٹی کی ناسن چی جہنم تا میں اغر بید اللہ نے سوکتا پوستی بیا اللہ رب العالمین بلیور تا اغر بید پر وابن بچارانش ابو حریرہ رضی اللہ عنہ وفات کی دے جڑلی چاہتن والی جاڑی تو خود نبی علیہ السلام صحابی اور کم جاڑی اغیال جاڑا میں تدیبا دنیا پر سن جاڑا زجاڑا میں ولیکن اب کی علا بعد السفر روحشت الطریق وقلت الزال زتلی جاڑا میں کہ سفر و مسافرین اگدگا نخدمی گیا سامان ناصر دیر لگ دے روحشت الطریق اور پلی سفر کی آواز نہیں سون گم رہا سر نمر گری کی گی اگر گران بچے اگر دم رہے چھے در کمر پوری علام دے اگر گران مور اپنا اگر دم روان سو دوستان دم روان سنو او پدغت کیا روح کور کی تیواز سنو دنیا کی لپیزن لیتا بجلی لپارا پلارا شدو پیسا دے جرمیتر غمونہ لکری دی و آیا پدی کمر کی چھتے روی کمر روان زان سرد عمل یورا تبا دابا لانے گے جنو پتور اشبا باسی دلنے دکان کرنے اور کتور اس پر اٹھلے اللہ سلاغا بہانے نکب لئی اللہ ہمیں عمل نہ پیدا کری یو رز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بس یو قبر قیارو مردہ پکی لانوی دفن شوئے نبی علیہ السلام مرگری زان سرک لل آغکان دیتا قبر تے قتل سحجیبہ کور دے دنگا استاسو تحسیٰ ناشنا کور جو دنیا دا ہوا دا پارے سرے پر آگا سکنے پری دی خط پر ورے تک کلچے نبی علیہ السلام مرگر سرلے ادا قبر اتوکو دے طویل مثل هذا فاعدو یا اخوانی اے زمائرون تدی کنگ لے پارے تدی کمر لے پارے تیارے ہوگئی تدی دے پارے من سے تیارے لے سرک کرے زمینی فتمند جزا سفر کمنگا اتاسو منیو کنمانی دا لارا زمین لارا لگائیو بہانے لچ پلانکی دا ہاتھ دے کش دا بہانے لچ اکسیڈن کش دا بہانے لچ کینسر دا بہانے لچ رجی اشلی دا دا بہانی دی مور دا زمین دا سفر لارا من دا دی لارے مسافریو ولو رز پتا نلگی بچابا رز پاتی بچابا کال پاتی اور رز دیر رانی دی شوی دی موجودہ ناس تو خلقوں کی زمین دا دونو دیر وقت دیر دے لگی ورزی پاتی دی زان سر تیارے ویسا تا زان سر ست تیار کری دی پدیر قبر کی دادے چنجو کور دے دادے ماران کور دے دادے آوازی والی کور دے دنیا کی چھ کور کی آوازی ہوئی تن شما بور شما خلقوں لگی گرونے لگئی پدیر یہ کی چھ کبور شی چر کبزی زان سر دیس مرگرہ تیار کچھ جو نجدہ نشی اغنی کامل تیار کر زان سر دگا حمل دے زان سر آخلا عمر فاروق رضی اللہ عنہ افاد کی گی سمر عظیم حسول الاسلام کی اما انسان چی رضی علیہ السلام فرمائی عمر فن جنہ عمر جنہ پیوے زمان رشتہ کا نبی عمر کا نبی فکمہ لاربانی کی شیطان روانی اور عمر ترہ روانی اللہ وصلک فجن آخر شیطان با غلارا عمر فاروق تا پریدی شیطان دا عمر فاروق میں تختی وہ عمر فاروق تا دمر کمالات دگرین سرا کہ رسول اللہ پا گواہی جنہ کی اگر چوفات کی گی یو ظالم پا خنجر بانی وحل اوہیر ترہ
نه نور دې په تابوره شي زما د مخ په خاورو کې پکېنه کېدی شي چې الله مې په دې باندې مات کړي او الله مې وبخي. هغه ته نبي علیه السلام ویلي ته جنتي زما ستا څه حال دی؟ زمن مستور الحال پته نه لګي بلکې پته مونږ ته لګي مونږ ته د ځان د عزت په خپله معلوم دی خو الله که ستا د رحم معامله ونیشي مونږ ته ځان معلوم دی مونږ تباهۍ ته روان دی مونږ ته خپله ځان نتیجه ورکړې ده مونږ پیلي خو الله ستا رحم هم ډېر زیات دی صرف د هغې یو تمه راسره ده. زما عزتمن دي د الله په سفر هغه سفر دی د دنیا نه چې دا هر څوک کوي لوی لوی بادشاهان په لوی اسپتالونو کې د لویو ډاکترانو سرجنانو سپیشلسټانو د لاندې پراتې ساتي اوسي هېڅوک نه راایساري. زما عزتمن دي په دې دنیا کې د اخرت لپاره تیارې او هغه کارونه پرېږده چې کوم باندې الله او رسول خفه کېږي د آخرت تیارۍ دا ده چې د خپل نبي مینه له ځان سره پیدا که د نبي مینه درسره وه د رسول الله علیه السلام په دنیا کې خوشخبري واوره کامیابې ته جنتي ولې انس بن مالک رضی الله عنه فرمایي یو صحابي د لرې نه را روان دی صرف اواز یې اوري شکل یې نه معلومېږي لرې نه اواز کوي یا رسول الله الرجل يحب القوم ولم يلحق بهم يسرى بشاسر مينة كي وسر ملاو نده ده نبي عوض الشهابه سوى مينة وخلد لي نبي نبي عليه السلام ورقوي أنت مع من أحببت تكامت ورزب ذي الله ده آغا شاسر رباس شاسر چجي مينة ده أنا اسفرماي ريوز إسلام خوشالي وچه من دنیا كي لويا خوشالي دار آغلي وا أبا إسلام كي تلام خوشالي دار نبي عليه السلام فرمائی چې د قیامت په ورځ به هغه چا سره پاسې چا سره چې مینه ده فانا احب رسول الله زما مینه د رسول الله سره ده ابوبکر او د عمر سره ده د ابوبکر او د عمر غوندې عمل مې نشته خو مینه خو مې شته کړه مینه خو پیدا کړه خو مینه خو دې ته نه وایي چې زه ارزه د خواږه نامه نه شم او دغه خوږ انسان خوږې طریقې زه د بدن نه غورځومه زه د جامې نه غورځومه دغه خوږ انسان خوږې طریقې زما په واده کې منشته دی زما په غم کې منشته دی ته څنګه مینه ده دا خو جالي مینه ده دا خو دو نمبر مینه ده دا ستاسو خوا کې دره ده دا خو دریانه مینه ده دا څوک نه اخلي چې د نبي علیه السلام سره مې مینه هم ده او سنت کې نه منم طریقه باندې به عمل نه کوم. صحابه کرامو د نبی علیه الصلاه والسلام سره څنګه مینه وه څومره محبت د نبی لپاره ځان جان مور او پلار قربانول د احد جهاد دی نبی علیه الصلاه والسلام په دې معرکه کې شریک دی. شیطان هم په دې جهاد کې راغلی دی په شکل د انسان کې شیطان یو اواز ولګو الا ان محمدا قد قتل محمد هم ووژل شو دا اواز چې صحابه واورېدل لکه اسمان چې ته راپرېږدي نبي علیه السلام زموږ نه لاړ درنه خبره راغله د ترون غم دا اواز د ضرور خدا اواز مدینه منوره کې کورونو کې لاس په زنانو ته ماشومانو ته راورسېد زنانه و مرشومانی خبری شده چه نبی علیه السلام وفات ده ده انشار و یه زنانه ده کور را او اتا اتا من ده روانه ده لاره که او ده خلق و چرده ده و ما اوری دلی ده چه رسول الله وفات ده مال کور که ناس ده مزنه را ده اگه ورده رسول الله روغ جون ده خستا خواهند وفات ده و ای غم می نشته پا خواهند بانه ده روانه ده خلق ورده و نور چرده ده اگه ورده رسول الله وفات خبر ملا ریگی چپلار دی شہید دی دری وارد رہنگا مرہ دی ولی
رسول الله أغلى رأغوي كل مصيبة بعدك جلل إذا الله رسولة تجوان داي تدري وانا غمونا وانا غمونا دا مينة واحدة دا نبي دي بار الزوم بلا رو خاون قربانا تو خدا دري قربانين تور كولي شمي زور كولي شمي من نخو اسلام و سوری قربانی غواری اصانی چی ده نبی ده سنت لک ده بدن کراوالا باوا خود را غطا کن چی ده نبی سر ممینه ده مطالبان ده را غطا ده یا اللہ اتوانا جنتو نراکی یو دو کمو بانی کار میکی جی اتوانا غوارما خود نبی علیہ السلام سنت منلو تا تیار زکنین و رواج کی نشتره یا بل کلی خلق سوئی اللہ شل کسان بدا سوئے لکان خطا کیجئے سو کوئی بنا نہ خطا کیجئے سو کوئی رواج ما کیجئے تا سنگا مینہ دا دا نبی دا پارا رواج نسی ماتا ولی صحابہ دا نبی دا پارا پلار پریغستا مور پریغستا قوم و مکہ پریغستا ولی دا نبی سر رشتی نی مینہ زمان عزت مندو دا نبی علیہ السلام محبت سنگا محبت رشتین محبت جو سنت رالا وزان کی راولا کوششو کچھ در کنا تیرش تیتا مو گورا چھ خلق خبری کئی خلق بسوئی خلق بسوئی خلق بخاندان کئی کئی بکن تیتا نبی سنت را جوندی کئی دا مومنان صفت دالے ولاو خافون لوم تلائم مومن با بچا دا خبر پروانا ساتی خلق خان دی خان دی با اے تدا طول دنیا خوش آلے اور رسول اللہ ناراض اتبار اے انسان بچ رسول اللہ خوش آلے اور دا طول قوم ناراض اور خفل دے انسان کامیاب دے ابدی ابدی کامیاب دے بلتو آرے زمان عزت من دے دنیا کی گناہو نپری دے گناہینا منتا باکی دا قبر زمانگا تیارونا باکی از ظلم و ظلمات یوم القیامہ کہ دنیا تھی کم انسان ظالمی دا قیامت پورز بدسر تیاری روالی دا تیاری دا دان نکمی کو دا گناہینا پریدو خاص کر حرام خوری کلچہ انسان حرام خوری عزت مندہ منتا مقبرت یناس دیدی تخلق عشقی نیزوئی خب دا سیزن کی بگی دعا نکبلی گی چھے پخیٹا کی حرام پراتو پردے حقو تو جماعت کی پسیجرد اللہ کا پروت دعا نہ قبلی گی بلکہ نبی علیہ السلام نے حدیث فرمائی ویچکل انسان حرام خوری زدب بیت اللہ کی دعا نہ قبلی گی ولی نبی علیہ السلام نے اسری قصہ کی اگت سفر اگت بیت اللہ تلار تا اگا زمانی پی ادم ازلی اگت گرد غبار دوری پی پرتیلی بیت اللہ کی ناس تے قادیت گوری یا مدد یدیل حسول برمی ولی یا رب یا رب در رب رب چیگی وی نبی علیہ السلام وی گوڑی دے حرام و دے جامعے دے حرام و دے اوپا دے حرام و دی عرصی کی حرام حرام آگلی دی پاسپورٹ پا حرام و پیسو ویزا پا حرام و پیسو داخلہ پا حرام و پیسو انہ استجاب و حرام خور دعا پا بیت اللہ کی من قبلی دی خیر دے غریبی کی رکھا سپور اوپرا یو ٹیم نہر اکی رکھا قبر تیار دی زمین زتمند دا دنیا با تیر شکو کخیٹا کی حرام شہید سمر اوچھتا درجہ دا اللہ سل درجہ ورکی یو درجہ دزمکی میں اسمان پوری دا دا شہید بشفاعت بانی اویا کسان چوور تروانی دا بشفاعت راستنیگی جنت کزی اگا کسان چھو دا جہنم ٹکٹ ارلاس کی آگست دے دا شہید بشفاعت راوا پسکیگی خوکا شہید ہم پردے مال خوڑلے اللہ نماف کئی دا نبی علیہ السلام سر آخری و حدیث ویم پا جہاد کی یہ شہابی نے دا نبی علیہ السلام خادم دے خدمت کی اوخ والے تیارے سامان راکوزے اوپے برابر رہے دا شہابی لگیا دے دا نبی علیہ السلام دا اوخ خدمت کی یہ غیبانہ دا شہرار ہے دا شہابی پا دی سینہ باندے اولا یہ دا شہید صحابہ اکرام وی حنی اللہ الشہابہ ادلی دا شہادت مبارکی نبی علیہ السلام فرمائی نا تا دا شہادت مبارکی مور کوئی ولی دا مال غنیمت نا یو ورکم بلا یو شرائد اغلا کری دا او زمین مل آغا وری شرائد وجن پا دبانی دا جہنم مور بل دے اے زمین بس حالی و خانم پا بڑک رل زمین بس حالی من پا دے فخر کو پلانکینا میں ازمکہ ہو دیولا
دیدے پارا خلق گروپوں نے جوڑے قبضہ گروپ لاشو پہ خور کے عدالت کے دروغ قسم خارم خرسی دروغ شکامون ہم خرسی دروغ گواہان ہم پیدا کی گی پردیز میں کنی سے ہر سب پیدا کی گی خو نبی علیہ السلام ہوئی دوارا یو لیش زمکا تچال پل مسلمان نپنا حق بغلا ونی ولا یو لیش دا قیمت پورل دا ومی زمکی پوری دا زمکی را یو زیسی او دتا بغارا چواسے چواس دا غار سر اگر زوا من خو سوکی دارانی بل لیوگا تی بل لگلاو کو بیا پی بچی مزے کے زمان مطمئن تو چھ حرام پخیٹا کی پراتیں دعا و سرانہ قبلی گی اللہ رب العالمین دے زمان گوشتا شو عملون اصلاح کی قبر تیار دے باقی دعا بلتا پا قبر بانی انشاءاللہ